دلته په کندهار کې د زده کوونکو د علمي تجربو د 3 ورځني نندارتون پرانیسته. قدرت الله د اتم ټولګي زده کوونکی دی. هغه د ډیرو هڅو سره په علمي تجربیاتو برخه کې یوه لاسته راوړنه کسب کړې ده. دغه پروژه چې موږ په کار اچول د موږ دغه پروژه جوړه کړې ده. دا د آینده ژوند لپاره د دې څخه موږ خپل په کور کې هر ځای د دې څخه موږ ګټه اخیستلی سو. په ژمي کې ګرمه هوا کوي، په دوبي کې یخه. کله چې موږ د کومې مقاومت بسه کړی دی، کله چې هغه ګرم سي د هوا ګرمه کې د پنکې له لارې ګرمه هوا د باندې راباسي. په دې نندارتون کې هره ورځ د زده کوونکو لسګونه علمي تجربې نندارې ته وړاندې کیږي. دا زده کوونکي وایي د عملي تجربو کسب د علمي زده کړو ترڅنګ کولی شي د زده کړې بهیر لا ډېر پیاوړی کړي. دا 50% چې دی عملي بهیر دی او 50% تدریسي بهیر دی، ځکه د عملي بهیر ډېر مهم دی. ډېر شاګردان سته په عملي توګه پروسې عملیه هر څه زده وي، خو دوی نشي کولی چې په عملي ډګر کې هغه تجربه ترسره کړي او د هغې څخه یوه ګټه ترلاسه کړو، نه چې یوازې نظري ګټه وکړو، دا موږ ته په خپل ژوند په جریان کې په ښه راځي او خپله ګټه دې سره اخیستلی شو. د کندهار د شیخ زاید روزنتون چارواکي وایي د زده کوونکو د علمي تجربو د نندارتون په لاره اچول د عملي زده کړې لپاره د زده کوونکو لیوالتیا زیاتوي. د شاګردانو د ښه پوهاوي لپاره په مختلفو برخو کې ترسره کړي دي. د هغوی هغه عملي کار چې سوی دی، نن مو هغه تجربې راټولې کړي دي، لاسي کارونو توکي مو راټول کړي دي، نندارې لپاره میشي دي. په دې نندارتون کې فیزیک، کیمیا، بیولوژي، ریاضي، فیزیک، هنر، سپورت د ټولو مضامینو اړوند تجربې سوي دي. له دې سره مخکې له دې هم یو شمېر زده کوونکي د خپلو عملي او علمي تجربو د پیاوړتیا په موخه د نندارتونونو د په لاره اچولو غوښتنه کړې ده.